Hello, assalamu alaikum. I hope that's okay. But in a new video, this is the whole world. Sangha Tasu Musara free of cost courses. The Kawalashi, or Padibain Tasu earning Kawalashiya, so Kajab Hasil Walashi. That's over to Nawal CyberPashto.com. The Musara Dare Ziat courses available. Currently, the Bilkul free of cost Tasu the far available. The Musa more than 10,000 students. There was a full registration Kalade. That's whom Kawalashi is unregistered. Kay that there. Tasu the far half are they to free of cost unregistered. تاسو ته بسفه د وشي فار ایگزامپل تاسو د کورسز د کینو زموږ ته د فایبر باندې خپل سرویسز ورکول شي که تاسو سایبر سکیورټی کمپلیټ از د کای تاسو به چې کله سایبر سکیورټی او فایبر باندې ولي کړم ډېر کم سرویسز اویلیبل دي اټس مین چې زموږ چې کوم دا زموږ سره د فیوچر یو خو فیلډ یو خو سکیل دی که تاسو د کینو دنیا په ګډ ګډ کې خپل سرویسز افر کول شي ټول ناول به تاسو کوي تاسو ته کمپلیټ پاتوی اویلیبل ده که تاسو په سٹارټ کریئر پاتوی باندې کلیک کړئ زموږ سره تاسو به زموږ سره دلته کې راشي تاسو لیدلی شئ زموږ سره کمپلیټ سټیپس اویلیبل دي سټیپ ون سټیپ ټو سټیپ تھری ټول سټیپس موږ تاسو ته ښودلی دي چې څنګه تاسو چې کوم دی سټیپ بای سټیپ کمپلیټ سایبر سیکیورټی زده کولی شئ که تاسو په دې ټول کورسز کې انرول کول غواړئ تاسو به چې کوم دی انرول فار فری باندې کلیک کړئ ٹھیک شو کله انرول فار فری تاسو زموږ سره کلیک کړئ تاسو بدلته کې راشئ اول به تاسو چې کوم دی لاګ ان کوئ ٹھیک نو تاسو په دې پیج ته راشئ تاسو په انرول فار فری باندې کلیک کړئ څنګه چې تاسو په انرول فار فری کلیک کړئ تاسو به چې کوم دی لاګ ان پیج ته ری ڈایریکٹ شئ تاسو لیدلی شئ دلته کې چې ګوګل لاګ ان وت ګوګل لیږلی په دې به تاسو کلیک کړئ تاسو څنګه خپل خپل جیمیل باندې کلیک کړئ تاسو به سکسسفلی چې کوم دی زموږ کور ټولو کورسز ته لاګ ان شئ دا څومره کورسز دي ټول ایکسس به تاسو ته میلاو شي زموږ سره ډېر زیات کورسز دي فار ایگزامپل که تاسو دلته وایي نه زموږ سره 1 2 3 4 5 6 زموږ سره ډېر زیات کورسونه دي که تاسو ټول کورسز ایکسپلور کول غواړئ تاسو به پښتو کورسز اینڈ لیبز باندې کلیک کړئ تاسو به چې کوم دی کمپلیټ کورسز زموږ سره دلته کې شو شي تاسو یو سپیسیفک کورس دا تاسو لیدلی شئ ویو آل باندې کلیک کړئ تاسو به ټول کورسز راشي ایون په دې ای کامرس کورسز اویلیبل دي په دې کې سایبر سیکیورټی لیول 1 لیول 2 لیول 3 ټول کورسز اویلیبل دي ایون تاسو کمپلیټ ایتیکل هیکر جو هیکر جوړې دې شي تاسو موبایل هیکینګ زده کولای شئ سی آی ایس ایس پی فل کورسز زموږ سره اویلیبل دي فزیکل سیکیورټی هر قسم کورس زموږ سره اویلیبل دي ډیټا ساينس که تاسو هر قسم کورسز کول غواړئ ایون تاسو یو سپیسیفک کورس پکار وي هغه تاسو چې کوم دی دلته سرچ کولای شئ تاسو ته به راشي دا کورسز کرنٹلی فری آف کاسٹ اویلیبل دي او تاسو په دې کې سرٹیفیکیٹ هم ملاوي دي شي تاسو زموږ ایپ هم ډاونلوډ کولای شئ په ایپ کې هم تاسو چې کوم دی یوز کولای شئ دې نه علاوه فار ایگزامپل زموږ سپیسیفک کورس پکار دی زموږ پکار دی چې زه نیټورک 101 ته لاړ شم ایکسس وکم هغې تاسو کلیک کو تاسو به انرول فار فری باندې کلیک کړئ ٹھیک شو انرول فار فری تاسو کلیک کو تاسو به چې کوم دی کورس کمپلیٹلی اوپن شي او سره د چپٹرز او کانٹینٹ ٹھیک شو ایون د دین علاوه که تاسو ورډ فریس کورس کول غواړئ نو دا چې نه شي ورډ فریس کورس ته ٹھیک شو یا تاسو په آل کورسز باندې کلیک کولای شئ دلته کې تاسو په آل کورسز باندې کلیک کړئ زموږ چې څومره کورسز دي ټول به تاسو ته راشي فار ایگزامپل زما ورډ فریس کورس په کار دی هغه مده کې سرچ کوم تاسو ته به چې کوم دی زموږ ورډ فریس کورس دلته کې راشي په دې کې تقریبا مور دین 10,000 سټوډنټ فری آف کورس ځان رجسٹر کړی دی د دې هیڅ چارجز نشته دی تاسو صرف ٹائم پکار دے دے خپل ٹائم ورک ٹھیک شو فار ایگزامپل زمال تے کہ ورڈ فریس کورس سلیکٹ کو اور ان سب پورا کورس اوپن شی تاسو بچے کم دے ریزیوم کورسز اور انرول کورس پر کلک کئی زم سرا دا کورس بس دا فار اوپن شی تاسو لی دلے شت تے کہ پورا کنٹینٹ اپ مفت کے اویلیبل دی پے یو چپٹر کی 20 25 لیکچرز دی جو کمپلیٹلی تاسو دا کورس کور کئی تاسو پدی کہ ایکسپرٹ ہے ٹھیک شو تاسو پدی کی زم رجسٹر کولے شی بالکل فری اپ کاسٹ